ایزانو دا دین اسلام د شریعت د فلسفه حواله سره د اسباق جاری دي. غرض د دې ټول اسباقونه دا نتیجه اخس کول دي یا په دې نتیجه رسیدل دي چې مونږ کوم یو عمل کوو به حیثیت مسلمان چې مونږ ته دا محسوس شي چې دا یو جبر نه دی، دا زمونږ ضرورت دی. الله رب العزت د دې محتاج نه دی، بلکې مونږ په خپل د دې محتاج یو. یو فائدہ به دا وي چې دا شینه مونږ جبري بنیادونو باندې ځان باندې مسلط نه بولو. کوم عمل چې کوو نو دا به مونږ ډیر زیات په شوق سره کوو، لکه څنګه چې خوراک مونږ کوو، سکاک مونږ کوو او د ژوند نور ضروریات مونږ پوره کوو. دویمه فائدہ به په دې کې دا وي چې ژوند کې دغه اثرات کله چې د خلوص او د زړه په بنیادونو باندې ته یو عمل کوي اولاد ته هم منتقل کیږي. نو فائدہ دا وي چې ستا په شخصیت کې هغه کرشمه پیدا شي چې بیا ستا عمل کې، کړو وړو کې، تعلقاتو کې، رویې کې بیا نور خلکو ته د عبرت او د زده کړې سامان ښکاري. او اهم فائدہ په دې کې دا هم ده چې بل یو انسان ته که ضرورت وي د دین اسلام کله خبرې چې مونږ کوو نه هغه مونږ قائل کولی شو، لکه څنګه دو نشار باندې مونږ کنفیوز کیږو نه چې څوک قربانې قائل کو، ځکه چې هر یو کس په دې خبره باندې پوهیږي او سکه مونږ ته په لاس کې کیښودلی شو چې دې ته ته څه وایې چې دا د شمارې نه. دین اسلام به هم مونږ ته داسې یو حقیقت ښکاره شي لکه څنګه چې مونږ خپلې ګوتې شمارو. بل یو کس په دې باندې کنوینس کولی شو. د بل یو کس د مطمئن کولو معامله کله پیښیږي؟ الله پیښیږي کله چې مونږ په خپله په یو شي باندې قانع نه یو. دویم دا دی چې مونږ ورباندې قانع یو، خو د بل یو انسان دغه د مزاج او دغه د نفسیاتي اوپچ اندازه مونږ ته نه وي چې دا سړی زه په کومې طریقې باندې پوهېږم. مونږ د هرې خبرې جواب ورکول لازم بولو او دغه خبره غلطه ده. عین ممکنه ده چې ته یو صلاحیت نه مالمال یې، خو کوم سړي ته د خبره ته منتقل کوې هغه د دې اهل نه دی. اوس دا ستا کمال دی چې د تومه غټه فلسفه یو سوال چې د کړې جواب ولور کوي، که جواب ته ډېر مختصر کوي، کغه ته مثال ور کوي او کغه ته یو لطیفه پیش کوي، کغه ته د قران حدیث پیش کوي او کغه ته د قران مجید آیت پیش کوي یا د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث پیش کوي یا بل څه حواله ور کوي، نو مونږ ته به علا وجه البصیرت د دې اندازه ولګي داسې چې مونږ کوو دا څومره غټ نعمت دی. دا اولنې تمهید شو. بیګا مونږ د سبق په زمن کې عزیزانو د نفس نباتی خبره کړی وا، د نفس حجری خبره کړی وا، د نفس حیواني خبره کړی وا، نن مونږ د انسان خبره کوو. بیګا سبق کې مونږ دا ویلي ول که څنګه ونه او بوټی د خپل جرړو ته محتاج دی، او د ونې که شاخونه دي، که دغه میوه دی او که دغه پاڼی دي، خپل یو انداز سره خپلو جرړو نه هغه خپل ضرورت طلب کوي چې ماته د دې شي ضرورت دی. په جرړو کې دا ټول کلکولیشن موجود دی، هغه ته دا پته دی چې کوم ځای پوری څومره اوبو، څومره انرژي او څومره د دیګر اشیاو ضرورت دی. نه هغه خوراک مځکې نه حاصلوي، اوبو نه حاصلوي، و هغه سپوږمۍ نه حاصلوي، نمر نه حاصلوي، و دی خپل انداز سره یو تعامل کوي و دی بیا بره لیږي او د ونې ضروریات ورباندې پوره کوي. نه دا ونه چې دا د ټولو اجزاو سره دا ډیره زیاته احسان منده ده او شکر گزاره ده د خپلو جرړو، او دا خپلې جرړو کې کومه سلسله چې ده یا دې ته زه ډي این اے وایم، د دې چې کومه سلسله انجینیرینګ کوم ځای کې د کوم ځای چې د پروډکټ دی هلته د ټول میجرمنټ د دې هلته موجود دی. ډي این اے ډیره اهمه او ډیره ډوبه موضوع ده. دې باندې به ضرور چېرته خبرې کوو، خو دې وخت کې مونږ غیر ضروري بحث دننه پکې نه راولو. څومره چې ضرورت و دومره خبره مونږ ورباندې وکړه، لکه څنګه ولې پیچیده کیږي، لکه څنګه مونږ د عناصرو خبره کړې وه. عناصر اربا باندې که مونږ خبره کوو نو خبره ډېره اوږدیږي او هغه به مونږ موضوع نه بهار وباسي. بیا عینیي داسې د اخلاط اربا خبره مونږ ډېر ضمنن کړې وه، هغه ورځ لږ تفصیل پکې راغلو. ما ته دام اندازه وه چې هغه تفصیل د اخلاط اربا حوالې سره هغه کافي نه و. وجه دا ده که د اخلاط اربا حوالې سره مونږ مستقل لیکچر شروع کړو بیا به یو دوه هفته پورې د کتاب بندوو، خو دغه فایده به ډېره زیاته بې شمېره وي. بیا مونږ ته دا پته د چا چې سترګو ته ته وګورې تا ته به اندازه لګي چې د ده په جسم کې کوم یو خوراک غالب دی، یا د دې سړي کمزوریانې څه دي، او یا اندرنګ دې باندې کوم خلط غالب دی. صفرا ور باندې دل صفروي مزاج سړی دی، که د سودایي مزاج سړی دی، که د بلغمي مزاج سړی دی. یو کس چې تلاس ملاو کې د یو حکیم شانته به ته دغه تحلیل او تجزیه کوي، خو دا بحث ان شاء الله مستقبل کې چرته راشي. دې باندې بیا مونږ تفصیل سره خبرې کوو چې د اخلاط
اخلاط اربعہ یا اخلاط نو وینه څنګه جوړیږي او وینه کې د صفراویت او د سودائیت او د بلغمیت اثار سوی پکې او دا شینه په خپل جوړیږي سو او په جوپه د انسان په جسم کې د د تعامل سوی او د انسان په جسم کې د د کاروبار او تدبیر سوی. نو صرف د انسان په جسم باندې هم عزیزانو چې مونږ غور وکړو د الله رب العزت د قدرت د کمال د جلال د جمال د تخلیق هغه هغه نمونې به مونږ تخکاره شي چې سړی وایي چې پاسې دم او د لیونی شان ته ګډ شوی. دا د الله رب العزت هغه عظمت دی عزیزانو چې مونږ چونکې دغه شیونه مطالعه کوو نه مونږ باندې چونکې د شیونه ټول راښکره شوي نه دي دې د وجې نه دا شیونه مونږ ډېر زیات رسمي انداز سره اخلو او زمونږ په مزاج کې زمونږ په انداز کې د دین اسلام دغه خوند او ذائقه ځکه موجوده نه ده. نو عزیزانو مونږ د نفس شجری خبره کړې وه، د حیواناتو خبره هم کړې وه، او آخري جمله زه وایم چې دا زمونږ سبق ته د لار همواره کړي. او بیا سبق شروع کوم، آخري جمله دا ده چې زبان حال سره د ونې څومره هم اعضا چې دي هغوی خپل ضرورت پیش کړل او ضرورت تکمیل الله رب العزت د دو په اجزا کې ورته کېښودلی وو پوره شول. حیوانات دا د بوټو شان د محتاج نه وو، دو منډه تړم کولی شي، نو بوټي ته الله دا ونه ویلی چې ته منډه تړاو کا خوراک را حاصل کا. حیوان ته دا وویلو چې تا باندې بوټي نه زیاتې ذمهداري راځي چې ستا کوم فطرت دی د هغه مطابق به ستا ضرورت هم پوره کیږي. تا ته به د مزان نم پته لګي، مزان مطلب هغه ځای چې ستا خوراک به کم ځای نه پوره کیږي هغه هم، او تا ته به د دې الهام هم کیږي او تا ته به د دې تدبیر هم ستا په تخلیق کې زغیږمه او ته به د هغه مطابق کار کوې. نو بوټي نه زیات حکم د حیواناتو ته حاصل شول. اوس انسان چونکې بوټي نه او حیوان نه په صلاحیت کې، په امتیاز کې، په خصوصیت کې، په کمال کې، په شعور کې زیات دی، دې باندې اوس غور کوو چې د ده ضرورت څه دی او د ده ضرورت الله رب العزت حیواناتو نباتاتو شانتا د ده په فطرت کې خپل انداز څخه ګړی دی، خو ده ته په لاس کې جبرن ورکړی نه دی، بلکې ده ته دا اختیار ورکړی دی چې دا شی ستا ضرورت دی، بهر نه مسلط نه دی، او د دې د حصول دپاره ستا په تخلیق کې هغه جستجو ما پیدا کړی ده چې دا شی نه ته حاصل کا. دا زما ضرورت نه دی، دا ستا ضرورت دی. نن موږ دې باندې خبره کوو عزیزانو، نن سبق دا دی، انسان د دوه شیونو نه جوړ دی. په نباتاتو کې نفس وجود و، په حیواناتو کې وجود هم دی، حیوانیت هم دی پکې، احساس هم دی پکې، حرکت بالاراده هم دی پکې، او په انسان کې بهمیت هم دی، وجود هم دی، نفس هم دی. نو یو دا بهمیت دی پکې، بهمیت مطلب حیوانیت دی پکې. حیوانیت معنی دا دی چې حیوان شانته دی، احساس هم لري او د خپل ضروریاتو د تحصیل لپاره دی منډه تړم کوي، خو دی په خپل بهمیت کې د حیوان نه چوت شان لري. دویم شی پکې ملکیت دی چې په حیوان کې نشته دی، د حیوان اخلاق نه نسمه جوړیږي او دی چې کوم عمل کوي هغه په نسمی کې څه وخته پورې موجود وي او نسمی نه هغه شی دوباره راوځي. دغه وجه ده که د شی د ده په نسمی کې محفوظ دلی، د به غلطیانې بار بار نه کولی، غلطیانې بار بار ځکه کوي چې د ده په نسمی کې محفوظی کې نه حیوانیت پکې ځکه قائم دی. خو انسان ملکیت د وجې نه کله چې دې باندې موږ غور وکړو نو د دې د ملکیت د وجې نه، ملکیت مطلب فرشته پن، ملکیت د وجې نه د حیوانیت خپلې تقاضی دي څه غواړي، د ملکیت خپلې تقاضی دي څه غواړي، د ملکیت څه غواړي. ملکیت چونکې زمونږ د نسمی تعلق روح حقیقي او روح ملکوتی سره هم دی، دې د وجې نه د هغه مطابق لکه څنګه جسم خوراک غواړي نه د فرشته پن مطابق د خوراک غواړي او درې سوالات پیدا کوي. اول سوال څه دی؟ دی دا پیژندل غواړي چې زه چا پیدا کړی یم. دا سوال په حیوانیانو حیواناتو کې نه راځي. دویم دا ولې پیدا کړی یم، او دریم دا چې الله زما پرورش ولې کوي، زما خالق زما پرورش ولې کوي. دا درې واړه شیونه په یو شي کې راغلل. د ملکیت د وجې نه دویم سوال د ده دا دی چې د دې کائنات نظم او نسق چا سنبال کړی دی. دا دویم سوال د ده په ذهن کې
پیدا کیږي چې د پورا کائنات یو خدما پیدا شو کنه جی د پورا کائنات چا پیدا کړی دی او دغه د کائنات زی وزارم ما ته هم د رزق اسباب فراهم کړی دی دا دویم سوال شو دریم سوال د په ذهن کې دا پیدا کیږي چې دا هر څه پیدا کړی دی زیم پیدا کړی ما نو مونږ نه زمونږ خالق غواړي سو نو چونکه دغه سوالات د په ذهن کې دی او کله هم چې د انسان په ذهن کې سوال پیدا شي نه دی دغه خوراک پیدا کول غواړي نه د دې سوالاتو خوراک دا دی چې زمونږ په تندي کې سجده پرتې دي مونږ چاته سجده کول غواړو ولې دا ولې زمونږ ضرورت دی دا د دې فرشته پند وجه نه ضرورت دی او دغه جذبه په حیواناتو کې نشته دی معلومه دا شوله چې مونږ نن دې ځای پورې راورسېدلو چې ښه زمونږ جسم کی شاوتم شتا لوگا او تندم اور باندی لگی دا شین دت پر کول غاڑی او زمون په احساساتو کې بل چې مون سره تړلې دی غم ملکیت او فرشته پند هغه هم خورا غاڑی او دا په ذهن کې سوالات پیدا کیږي د فرشته پند په اعتبار سره سو کوم کم ځین راغلی هم چرته هم دار چې چا پیدا کړی دی دا غاڑی سره کوم شین چې مخ په انداز سوې نو دا غو بنیادی سوالات دي چې د انسان په ذهن کې پیدا کیږي او د دې د وجینا د چاته سرخه ته کول غواړي دا د خپل خوراک دی دا د ضرورت دی دا د انسان خصوصیت شو چې دی حیوان نه ممتاز یسو دوه خصوصیتونه په انسان کې نور دی یو خصوصیت ایزانو دا دی چې په دې کې داسې الله رب العزت انسانان پیدا کړی دي په بنینو انسان کې چې هغوی د ملکیت په تقاضې باندې چې کار وکړي د بحث چې کوم زکوم دا د فلسفې د اسلام جایز ناجایز دی طرف تل مونږ نه یتلی زکه دا د ساينټیفیک خبره ده مونږه د ساينسي اجزا خبره کوو چې مونږ ساينسي حواله سره نظریاتي حواله سره دا خو ثابت کو کنه چې د انسان ضرورت څه دی ایزانو په دغه انسانانو کې مسلمانان لپاره دا چې تغرت لاړشه یو قبیله دا او پاغو کې کسانو کې هر یو کس خداسي نه وي خو یو کس په کې داسي وي چې مشر وي هغه یو خوب ویني او غوته بوي چې ورې ما دا خوب کتلې دی هغه ته به داسې الهام کیږي چې هغه د الهام د وجې نه به دی پوره قبیله امن او سلامتی سره د مخې ته بوزي او خلک وخت سره سره هغه سړي ته بیا د پیغمبر په حیثیت باندې ګوري او هغه سړي ته بیا سجدې مجدې کوي دا سلسله په انسانیت کې موجوده ده ګورې مذهبي حوالې سره تاسو مه ګورئ نه معنا دا شوله چې د شی د ته کم ځای نه راغلل دا صرف د ده خبره نه ده پوره دنیا کې وګورئ انسانانو کې نه دا شی په دې کې موجود دی نو کا د ته صحیح رهنمایي ونه شي هغه به داسې کوي ځکه چې دا د انسان خصوصیت دی نو په انسانانو کې یو څو انسانان داسې دي چې هغوی د ملکیت د فرشته پن کومه سرچشمه څه ده هغه سره روحاني کنکشن به حال کړي اوس دا خلق که د داسې سړي پیروي ونه کړي نو دا خلق به کامیابي سره همکنار نه شي د دې وجې نه چې دا یو هغه فرد دی فرد دی چې دا د بجلی پاور شانتا هغه کنکشن به حال کړی دی کم ځای نه چې د ټولو خلکو ضروریات پوره کیږي چونکې هر یو کس روحاني حواله سره عالم ناسوتی کې د پاتې کېدو د وجې نه هغه کنکشن قائمولی نه شي نه انسانانو ته پکار دی چې دغه سړي چا چې ملکوتی ګریډ سره خپل سیستم بحال کړی دی مربوط کړی دی چې دا د دې پیروي وکړي او که زه دې ته مذهبي ژبې کې یو عنوان ورکوم عزیزانو نبی څه ته وایي نبی دغه ته وایي خو دومره خبره ده چې دا د انسان په خپل اختیار کې نه دی دا د عالم ملکوت فیصله ده د رب ذوالجلال فیصله ده چې حضرت القدس کې د چا فیصله کوي چې را دي سړی باندې ده هغه د نبوت آثار چې دي هغه ور باندې را نازل شي نه نبی جوړېدل دا د انسانیت د پاره په خپل د انسانیت تقاضا د غوښتنه د انو نبی چا باندې مسلط کیږي نه خوراک چې مونږ مونږ باندې خوراک مسلط کیږي دا زموږ ضرورت ته نه چون کې د بهمیت د وجنه ایجادات کیږي بهمیت چون کې حیوانات او نزیات په مونږ کې حیوانیت شته دي هغه خپل ژوند تیروي د خپل بهمیت او د حیوانیت په بنیاد باندې مونږ کې حیوانیت هغه نزیات دي د وجنه مونږ د ژوند تیرولو د پاره هغه نزیات ایجادات کو کورونه جوړو خسته شیونه استعمالو دا شی په حیوانانو کې مشته دی په حیواناتو کې خو په من کې هغه نه لګ زیات منظم دی نو دا شی مونږ ظاهرو دویم شی ملکیت ته دا ملکیت هم ظهور غواړي او دا ملکیت په کامل توګه باندې ظهور د پیغمبرو کې کیږي
او د انبیاو پیروي سره بیا په نور خلقو کې هغه ملکیت او بهمیت پیدا کیږي. خود دې خپل هغه احساس، هغه جذبه، هغه ضرورت، هغه طلب دا د هر یو انسان په تخلیق کې موجود دی. دا خبر اسلام څنګه کړی دا چې هر یو انسان د اسلام په مزاج پیدا کیږي، د اسلام په فطرت پیدا کیږي. کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، هر یو پیدا کیدونکی د اسلام په فطرت باندې پیدا کیږي. که څوک وایي چې اسلام خو وروسته راغلی دی، دا جمله غلطه ده چې اسلام نبی صلی الله علیه وسلم نه شروع شوی دی. اسلام د آدم علیه السلام نه شروع شوی دی. د اسلام په شکل کې د دین دغه ظهور د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د راتګ د وجنه یو نوی انداز، نوی رنگ سره شوی دی. نور نبی صلی الله علیه وسلم هم شویل دی ما سره نوی دین خو نه دی راوړی. قرآن کې سوی ما کنت بدعا من الرسل ملت ابیکم ابراهیم، هغه دین خو دی، خو د کوم شیونو کوم ملاوټ چې تاسو پکې کړی دی داتې نه لري کې زه د هغه شیونو تجدید کوم. ما سره نوی خبره خو نه ده کړی. نه یو خصوصیت په انسان کې څه شول چې د ملکوتی تقاضا کوي. دویم خصوصیت و سبق طرف ترازو، دویم خصوصیت ایزانو دادی چې کوم په حیواناتو کې نشته دی، خشوع صفت په انسان کې موجود دی. نمبر دو، نظافت، پاکیزگی، طهارت، دا سلسله په انسان کې موجوده ده. دریم، عدالت، انصاف، دا صلاحیت په انسان کې موجود دی. سلورم، سماحت، عالی ظرفی، اعلی ظرف په سینې کې هغه وسعت موجود دی. او پنځمه خبره دا ده چې ملکوت او د جبروت د حضرت القدس د ملای اعلی او د الله رب العزت هغه تجلیات چې دي هغه د په زړه باندې راښکاره کیدلی شي، لکه څنګه د حضرت القدس په قلب باندې د الله رب العزت د جلال تجلی کیږي. نه د حضرت القدس قلب چې کوم دی چې د خدای تجلی حاصلوي، یو ورکوټه شانت قلب د په انسان کې هم دی. دغه عرش دی وی چې زه په چرته هم نه ځایږم خو د انسان په زړه کې ځایږم، د دې معنا څه ده؟ وایي زړه کې، وایي په زړه کې الله رب العزت اوسیږي. د دې معنا څه ده؟ معنا دا دی لکه د حضرت القدس د شخص اکبر په زړه کې د الله تجلی کیږي، نو دا په شخص اکبر کې اوسیږي. هغه تجلی خپل عکس سره زموږ په زړونو کې ریفلیکټ کیږي او دې ته د الله رب العزت هغه وجود وایي چې زه په زړونو کې اوسیږم. سبحان الله، دا خبرې چې کومې ما وکړلې عربی عبارت کی امام شاور اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ څنګه فرمای رضی چې اوس ترجمه کو نو موږ سر باندې پویګو د خبرې چې ما وکړلې د مازان نو نه کړلې د خبرې اس يم ډیره معقول دي. کوم شی چې معقول وي داسي اوس د پر ما ته دلیل ضرورت نشته د جدا سو حسونه جوړ دی داسه کول غواړي. نو کوم خبرې چې ما وکړلې هغه داسي ظاهری او بای دی چې د ضرورت او تقاضې هر انسان په جسم کې محسوس وي. خدا د موږ د دې تحلیل او تجزیه نو کړی چې دا دې څنګه اصل کې. ولما كان الانسان مع احساسه وتحركه وقبوله للالهامات الجبليه والعلوم الطبيعيه ذا عقل وتوليد للعلوم الكسبيه الهمه الزرع والغرس والتجاره والمعامله. وانسان چونك حيواننا لغزيات احساس ملري حركه بالاراده هم لري جبلي الهامات قبولول و صلاحیت هم پکشته دی. طبیعی علوم د خپل عقل حواله سره نوی علوم هم پیدا کولی شي. نو الله رب العزت دته د ذریات او د صلاحیت مطابق احکامات ورکړل او دې ته دا ونه ویل چې ته به د مځکې نه د بوټي شان د رزق حاصلوې یا به حیواناتو شان ته د هغوی د فطرت مطابق منډه تړه کوې. ده ته دا وویل چې ته زراعت وکړه، ونې وکړه، کھیتی باڑی وکړه، تجارت وکړه، معاملاتو کا، دا دی فطرت تے. وجعل منهم السید بالطبع والاتفاق، بعض کسان پہ انسانانو کی دا سی پیدا دی چغا لیڈرشپ تو پارا پیدا دی، مشرولی دو پارا. او بعض پہ کہ والعبد بالطبع والاتفاق، بعض خلق دا سی دی شتاغوی کی دا لیڈرشپ صلاحیت وینا ندا سی کسانو پزرے کی دغا فطرت دغا مزاج پیدا کی چتا مشران فالو کا. طولنا بے وقوف سڑے حقا دے چغا نا پخپلو خیار دے او نه اخیار کسان دغه ملګری شي، نه خپل د صاحب الرائے دی او نه د بل چا رائے قبلوي. دا نهایت احمق ترین سړی دی او بشمار خلق داسې په خپل ژوند کې تاسو وګوري اخر عمر پوری د مالی خولیا بیماری شانته هغه په دې مرض کې مبتلا وي چې زه خو پر څه باندې خبر یم. نو الله رب العزت دنیاوي او روحاني
ترقی د دواړو لارې دروازې دا سړی باندې بند کی. داسې خلک ګندګی نه ډک وي، ٹریش نه ڈک وی، دغه ٹریش دغه په جسم کې تاسو ګوره، دغه په گاڑی کې تاسو ګوره، دغه په کور کې ګوره، دغه په مزاج کې ګوره، دغه په اخلاق کې ګوره، دغه په ژوند کې ګوره. د دې وجنه لکه څنګه کوالټي خوراک تا جسم مهذب کوي، کوالټي مطالعه تا ته دماغي نشونما درکوي، درنګ نیک صالح یا کم از کم تعلیم یافته او مهذب ملګری لرل دا ستاسو فکری او نفسیاتی او جسمانی صحت د پاره ډیر زیات لازم دی. نو غیر معیاري ملګری تعلق هر چا سره ښه ساتي، خو کم از کم ملګرو په حیثیت باندې دغه ما ساتي، دا به تاسو د پاره شرمندگی جوړوي. که تاسو دو تلور ورکې، که تاسو کاروبار ورسره وکې، که تاسو دوستی ورسره وکې، که تاسو معاملات ورسره وکې، که تاسو لین دین ورسره وکې، که تاسو یو معاملې کې د مشر او ذمہ دار وګرځوي، تبهی سره به مخامخ کی. نو وجعل منهم الملوك والرعيه، انكم كسان جو خيار دي ابو يتا د اختيار د حکمراني صلاحيت الله ور کړي وي، نغو ساغه شيخاي والرعيه نور کسان رعيت پتوګه باندې جون تیری. وجعل منهم الحكيم المتكلم بالحكمه الالهيه، باس په کې داسي پیدایشي چا حکمت الهيه باندې خبره کوي، نظریاتي علوم ما بعد الطبيعيات ميرا فزکس باندې خبره کوي، او بعض داسې دي چې طبیعي علومو باندې خبره کوي، د بعضو مزاج د ریاضي وي، د بعضو مزاج علمي وي، او د بعضو مزاج عملي وي، او د بعضو مزاج داسې وي چې هغه بالکل غبي وي، غبي الذي لا يهتدي لذلك الا بضرب من تقليد، چې هغه ته نوي شی نه ښکاره کیږي، هغه د پاره دا شی ښایي چې هغه د بل یو سړي تقلید وکړي، د بل یو سړي تقلید وکړه سره ښکته که بس، بیا شیخ شیخ تا ته کېدل نه دي پکار، کم از کم د غلطیانو نه بچ. ولذلك تراؤم من الناس من اهل البوادي والحضر متواردين على هذه دغوجه دا شدا شينه دي انسان په فطرت کې موجود دي، نور مذهب یو طرف ته کې دا بحیثیت انسان په دنیا کې وګرځا د کوم تقسیم چې شاولا دلوي صاحب خدل دې دې دا وایي چې دا شی په انسانيت کې وګوره. وهذا كله شرح الخواص والتدبيرات الظاهره، او دا ټول شی د خواص او د ظاهری تدبیراتو چې د انسان قوت بهمی سره تړلی دي، دا دغه خبره تشریح ده. او ارتفاقات المعاشيه او معاشي حواله سره د ته مختلف لارې کوم ښکاری. ثم انتقل الى قوه الملك، دا ټول هغه شی نه دي چې بهمی حواله سره د نورو حیواناتو نه ممتاز دي، نو دا شی د فطرت کې موجود دي. وې بیا راشه د دې دویم اړخ طرف ته، دویم اړخ څه دی چې انسان کې ملکیت هم شته دی، چې ملکیت شته دی پکې. نو علم ان الانسان ليس كسائر انواع الحيوان، دا د نورو بني انواع جنس نه دی، د نورو شانته، ځکه په جنس کې حیوانات هم تاسو نور مخلوقات هم شامل دي، خو په نوع کې انسان بیا خصوصیت دی. نو دی دا وایي چې دا نورو حیواناتو شانته نه دی، بل له ادراک اشرف من ادراکاتهم، بلکې دا شی نفسیاتی او روحانی حواله سره دغه شیونو ادراک او حصول کوي، د کوم شیونو ادراک او حصول چې حیوانات دپاره ممکن نه دی. نو ومن علومه التي يتوارد عليها اكثر افراده غير من عصت ماده احکام نوعه، وایي دا شی به ته وګورئ چې د کوم خبرې چې موږ وکړلې دا د انسانیت په اکثریت کې موجود دي. شاه صاحب دا ولي وایي د انسانیت په اکثریت کې، ځکه ته هغه مثالونه پکې مه لټوه چې ما خو پلنکې پلنکې سړی کتلې او په هغه کې دا شی نه و، که په هغه کې نه وي هغه دې د وجې نه نه دی چې هغه د خپل صورت نوعي یا نقشې مطابق د بعض ناسوتي اثراتو د وجې نه جوړ نه دی. دې د وجې نه بعض خلک ته په مثال کې نه شي پیش کولی، کله چې فارموله جوړیږي هغه د اکثریت په بنیاد باندې جوړیږي، نه دا څه دي نه دی کول څه غواړي، بس د خبریال ډیما کړي دي، نو ځکه گرانی ندی پوئی گوربانی منگا دے سا غاڑی ات تفتیش عن سبب ایجادی و تربیتی، دے دا معلومول غاڑی چی زکم زین را غلی اما چا پیدا کردی اما ولی پیدا کردی اما او مانا زما پیدا کنندہ غاڑی سا. دویم و تنبیحو بی اثبات مدبر فی العالم هو اوجده و رزقه، چی دے دا کائنات اولی سے سوچو کی چی خواہ دا خم چا جور کردی دے، او دا بیا دغه ذات ته چې ما ته عمر ذکر راکې، ځکه زه خو یو ورکوټ شان د حسین د ټول کائنات. دریم شی والتضرع بين يدي بارئه ومدبري بهمته وعلمه حسب ما يتضرع اليه هو وجميع ابناء جنسي دائما سرمدا بلسان الحال، چې دې کله دا سوچو کی نه. دریم خبره دې ته دا زین کې راځي چې ښا بیا خو زه د دې ډیر زیات احسان من یم، دې سجده کول غواړي، دا خبره لږه اسانه ومه.
ونا وګوري ونا د ټری وګوري شو د زما وزري او د پانی او د زما خیست او د زما سرسبز او شادابی د زما د ګلونه او د میوې د کمزن راغلی دي د خکته وګوري د زما جرم راغلی دي نه دې شکریا ادا کړي د خپل جرم انسان دا وګوري کمزن د کائنات هغه دا خا خا د چا جوړ کړی ما شکریا ادا کړي کنه د ونی شان دا دغه شکریا دا کول دا د ونی په فطرت کې موجود دی خدای په خلی ویلې نشي او د انسان په فطرت کې موجود دی په خلی ویلې شي دی د ونی نه دا شکریا دا کول د باندې لازم دی اوس د شکریا څنګه ادا کوي دا شی مونږ غواړو شکریا ادا کو څنګه به ادا کو مونږ ته پته نشته دی هیر د ریلیجن کمز هیر د شریعه کمز هیر د نبوت ان پروفیت هود کمز ځکه چې دا شی مونږ غواړو کمز مثال ما ورکړل نہ دے وہ شو تضرع بین یدی بارئه و مدبری بہمتی و علمی د خپل علم همت او د صلاحیت مطابق د خپل خالق ته تضرع خشوع خضوع ظاهر ول غواړي د خپل تخلیق او د صلاحیت په مناسب حال قران دا خبره څنګه کوي تاسو قران دی آیت طرف تاسو غور وکئ ایزانو الم ترى ان الله يسجد له تو ګورینا اللہ رب العزت تا سجدہ ریز دی شکر گزار دی من فی السماوات و من فی الارض دمزکی و دا اسمان سوک ہم چی دی سہم چی مخلوقات تی کتا پوئے گے کا نپوئے گے کتا پیجنے کا نئے پیجنے کتا تخکاری کا نخکاری دا طول والشمس نور والقمر سپگمے والنجوم ستوری والجبال غرونا والشجر ونی والدواب حیوانات وکثیر من الناس بشمار خلق او بعض داسې دي چونکه الله دوتا اخر کې اختیار ورکړی دی بعض پکې داسې دي چې وکثیر حق علیه العذاب بعض عذاب سره ځکه مخامخ شي چې هغوی د فطرت دغه لارې نه غورځېږي عیزانو که د فلسفې دغه سبق چا ته ښکاره نه وي د قرآن مجید د دغه آیت تشریح زه خبر نه یم چې دوی به څنګه کوي نو الیس ان کل جزء من الشجره وایي تا ته ښکاري نه شي د ونه من اغصانیا د ده ټول اجزا شي دي لکه د دې پانی و اوراق یا وزهار یا د گلونا او د شاخونا متکفف یده الى النفس النباتیه المدبره فی الشجره دائما سرمدا و دې ته تنه ګوري د خپل نفس نباتی ته متوجه دی وغه خپل عاجزی ظاهری او خپل انداز سره دغه شکریا او باسی او دغه مهربانی محسوسوي و فلو کان لکل جزء منها عقل و کده دونی ټول اجزاو کی چرته عقل وې لا حمد النفس النباتيه حمد غير حمد الاخر نبي ابو دير مختلف انداز سره د نفس نباتي شکریا ادا کولا ولو كان له فهم لا نطبع التكفف حالي في قلبي وصار تكففا بالهمه فعلم ان من هناك الانسان لما كان ذا عقل زكيا انطبع في نفسه التكفف العلمي بحسب التكفف الحالي چون کې دغه شی په حیواناتو کې یا په اسجارو کې په ونو بوټو کې نشته دي دا صلاحیت په کې نشته دي چې په خله باندې ظاهر کې نو حیوانات هم خپل انداز سره کوي دا شی په خله باندې نه کوي خو چونکه انسان ته د خپل صلاحیت مطابق د اظهار طریقه هم خوده خود لیدا نه دی دوی جنا الله د نو زده غواړي چې ونه خدا نشي کولی حیوان خدا نشي کولی او ته کوي شي نو واست اوکا واست اوکا نه دا کوم چې موږ سکو کده خدای وحدانیت منو عزت شان او شوکت جلال او جمال منو دا د دې وجنه چې دا تقاضا په من کې موجوده ده خو چون کې موږ ته پته نه و دا شی به موږ غلط کول موږ به بوټو ته بوډاګانو ته بابګانو ته قبرونو ته سجدې شروع کول د دې وجنه الله رب العزت صحیح طریقه موږ ته د نبوت درنا لاندې راو خدای چې داسې کوي او داسې مکه نه دا کوم خلک چې قبرونو ته سجدې وکي یا بابګانو بوډاګانو ته سجدې وکي یا بوتانو ته سجدې وکي دا ولې کوي مطلب جذبه د سجدې کولو په دوی کې موجوده ده دا غې تسکین د پاره داسې کوي خو چونکه طریقه او معلومه نه ده چې دا موږ څه کوو نه دی دوی جنا دا شی د دوه په مزاج کې موجود دی چې داسې بکوي لکه څنګه خوراک د انسان ضرورت دی دا هم د انسان ضرورت دی خو اظهار طریقه چونکه یا دوز د کړی نه ده یا دو ته رسیدلی نه ده او یا دو ته چې د سوچ ور باندې نه دی کړی نه دی دوی جنا دوه دا غلطی نه کوي نو من خواصی ایزن دا ولنه خبره شوله نو بد انسان په خواصو کې څه شی دی و ان يكون في نوع الانسان من لو خلوص الى مبين العلوم العقليه يتلقاها من وحيا چون کې عقلي علوم د انسان په فطرت کې موجود دي نه د تدغه الهام کیږي کله د تجربه پرنا کی کله د توهم وشي
کل دے خوب وینی و ان یکون آخرون قد تفرسوا من هذا الكامل آثار الرشد والبرکة او نور خلق بیا دینا چی دے لار معلوم کی نور خلق دینا بس دکڑو کی ہر یو کس دغه خوب و الهام نشی کی دلی دغه مطابق فنقاد له فيما يأمر وينهي او بیا فيما يأمر وينها او بیا دوی دغه اطاعت کوي په حکم او په نهي کی چې دا اوکا او دا مکا او دا اوکا او دا مکا دا نور خلق تا کامل تو گبانی اندازہ نہیں وی غیو سڑی تا اندازہ وی چاہتا چی دا خوب یا الہام رازی نہ دا خلق کو کامیابی پا دی کتا چی دا دی سڑی پیرویو کی ولیس فرد من افراد الانسان الا لو قوة التخلص للغیب برؤیا یراها ہر یو انسان دا سی نوی چی غب اغا عالم خواب سر خپل تعلق وابسته کی او برائن یبصر او عاطف يسمعوا او حدث يتفطن له الا ان منهم الكامل ومنهم الناقص چون کہ بعض خلق کامل بعض خلق کی ناقص دا شوی نوی ندید واجی نہ ناقص دا خپل شیخ شیخ نہ کی بلکہ دا تا کامل تقلید دو کی والناقص يحتاج الى الكامل او ناقص چې دا کامل محتاج دی وله صفات او دا انسان نور داسی صفات یجل طورها على طور صفات البهائم شغد حیوانات و صفات و خصوصیاتنا بالاتر دی سدی کل خشوع لکه خشوع والنظافه پاکیزگی والعداله عدالت والسماع علی ظرفی وکظهور بوارق الجبروت والملکوت او لکه څنګه د جبروت او د ملکوت رڼاګانو نه مال مال کیدلی شي زګه چې د سراغ ریسپټر موجود دی دا غه تجلیات رسیو کولی شي دلته نو داشه بل یو داشه په حیواناتو کې نشته د بدی کې شته من استجابه الدعاء وسائر الكرامات والاحوال والمقامات نه دا هغه کرامات او د دعا د قبولیت دغه صلاحیت چون کې منبع او سرچشمه موجوده ده نه په حیواناتو کې دا شی نشته دی خو په انسانانو کې دا شی مخکاری شي د دعا په طاقت باندې حالات ځان ته بدلولی شي والاحوال والمقامات احوال او مقامات ستوایی د انسان روحانی ترقی مختلف پړاوونه لري نه کله چې ته یو پړاو ته ورسېدا مقام دی او کله چې هغه پړاو نستا ترقی کیږي په میز کې د تحال ویلې کیږي بیا روحانی حواله سره بل مقام ته ورسې د تصوف په باب کې کله باب الاحسان چې روان دی هغه کې مونږ د تصوف حواله سره ډیر کلاو خبره کوو دلته اوس پر یو خلک دا وایي کنه چې دغه تصوف چې دی دا چې د قبرو د قبرونو هغه کانو ساتلو نوم دی او چوک دومره مطلب جرأت په مونږ کې نشته دی چې د ویشي مطالعه مونږ او کوم اس کوم ورخکاره خو شو کنه دا جهالتونو په کم حد پورې ځان سره راکاږو مونږ کنی بیا بداسی دا لوگ بھی بجاری دے تصوف پنم باندے نہ کسو کوئی ششی و شریعت کافی دے مونگ تا تصوف نہ دے پکار نہ مانا دا دے مانا دا دے شد مونگ اول نہ دا فیصلہ کڑی دا بغیر نہ مطالعہ نہ شکیدی شد تصوف دا شریعت نہ باہر چرتا یو شہر شریعت نہ باہر چرتا یو شہر او چې مونږ ته وی چې جی شریعت کې د مون څنګه کیږي وای مونږ به کوي په دغه طریقې باندې دا جایز دی او ناجایز دی بکې نو مونږ بیا دا به کې وای چې مونږ کې هغه توجه خلوص نه دی پکار او یو پکار دی نه که مونږ وای چې دغه شی په تصوف باندې پیدا کیږي نه دا شی شریعت نه بهر دی او کدن نه دی از نت ویری سیمپل نو خبره مونږ ایزانو دی پوری کولا چې د انسان ولې د اشجارونه د حیواناتونه د جماداتونه مختلف دي دا غوي ضرورت دا غوی په تخلیق کې څنګه موجود و الله دا غوی شینو بندوبست دا غوی د خپل لغه د تخلیق د طلب په بنیاد باندې کړی دی حیوانات تخپل اشجار تخپل نفس نباتی تخپل او انسان امام شاولا دلوی رحمۃ اللہ علیہ د دې د ضرورت او د تقاضو دایره بیان کړله او بیا دا ویل کونه چې سغواړي لکه حیوان چې سغواړي انسان هم چې سغواړي الله غوی ته ورکړل د دې وجنه چې الله هغه نور اختیارات آپشن زول نه دی ورکړي او انسان ته ارڅ ښکارا کړل د دې لوګو او تندیم پکې پیدا کړل او به ورته وویل چې د بوست څنګه حاصلې نو بیا ته الله ورکو چې دا تواله نو بیا هغه باندې عمل د دې انسان تقاضا ده چې دې باندې عمل وکړي.